په افغانستان کې د یو جاپاني د وژلو پر مهال منظور پښتون یعنی د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر څه ویلي دي مطلب را سره تر پایه پورې وګورئ په هر څه به پوه شئ. ګرانو لیدونکو السلام علیکم. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتون په جلال آباد ښار کې د جاپاني الاصل افغان ډاکټر ناکامورا پر وژنه باندې خواشیني څرګنده کړې ده او ویلي دي چې د پښتون وطن د جوړولو په هڅه کې یو جاپاني خپل سر وبایللو. منظور پښتون چې په خپله فیسبوک پاڼه یې د ډاکټر ناکامورا د وژنې په تړاو پوسټ کړی دی. هغه په خپل پوسټ کې لیکلی دی یو میلمه و چې ننګرهار یې ولیده نو دومره خوند یې ورکړو چې عمر یې دلته تېراوه. جاپان ته به تللو هلته به یې چندې کولې او هغه پیسو باندې به یې د پښتنو خاوره جوړوله او خلکو ته به یې کروندې کارونه سمول. هغه همداراز په خپلو خبرو کې زیاته کړې ده چې یو ځل افغانستان ته راغی بیا دلته او نن وسلوالو ووژلو. منظور پښتون مخکې لیکلي زموږ د پښتنو خاورې ته اکثرا چې څوک راځي نو د جنګ لپاره راځي خو ناکامورا د کروندې کارونو ته راغلی و. سړکونه کانالونه او حتی چې جومات یې هم جوړ کړی و. نوموړی په خپلو خبرو کې زیاتوي چې ناکامورا د پښتنو خاورې لپاره کار کولو او ژوند یې ورکول کړی و. هغه وایي چې الله دې وکړي چې موږ د خپل وطن لپاره په اخلاص سره کار وکړو. د ډاکټر ناکامورا وژنې افغانان ولړزول چې د هغه پر وژنې یې سخت خفګان ښکاره کړ. همداراز د پښتون ژغورنې غورځنګ یو بل مشر علي وزیر هم د هغه په اړه په خپل یو ټویټ کې لیکلی دی چې د ډاکټر ناکامورا د ننګرهار لپاره کړي خدمتونه به ټوله نړۍ او ټول انسانیت یاد وساتي. ګرانو کتونکو په دې هیله چې ویډیو مو خوښه شوې وي که مو ویډیو خوښه شوې وي نو در سره لایک کړئ نورو ملګرو او دوستانو سره هم شریک کړئ تر څو هغوی هم له دغه خبر اورېدلو څخه خبردار او وږه اوسي. ډېره مننه چې تر پایه مو ویډیو را سره وکتله.